السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زمانك ده مفيد الطالبين سبق غادي دفر راسي دلي ومن كثر مزاحه زالت هيبته. ده كم إنسان مزاح قبشب ده سيواشي ده غير هيبت أغر رعب ده غير دبدبة ده غير ده ختمشي بخلقك. ندين أرسل صاحب الكتاب لكلي دي فخرك بفضلك خير منه بأصلك. استاب يو خا عدد باندي او استاب غروالي باندي فخر كوال خير منه بأصلك. دا بهتر دي دينا جي تبخ بالأصل باندي فخروك. مقصد داري سيو سري دي وباوكي خخو عدتون دي نو بكاري جي دي بلي خو عدتون باندي فخروك او بل يو سري دي جي باوكي خا عدتون نشتا بد عدتون دي بكي خو دي ويش زو دفلان كي نصب نيما دفلان كي نصل نيما زمان سل دادي دا خبر فائدہ نہ ورکی کدی ډیر وچ دا پلان کینه سب نه مو زمانہ سب خسته دی دا زمون اصلیت دی دا خبر فائدہ نہ ورکی ک په دې باندې فخر کینه دی بس په ذل کار کی او که چرته په دې انسان کې خو عادتونه موجود وي غرواله په دې کې موجود وي د نورو نه نو په کار چې دی په دغه خپل غرواله باندې په دغه فضیلت باندې دی فخر وکي نو دا به تر د دې نه چې سړی په خپل نسب او په خپل اصل باندې فخر وکي. نو فخرک بفضلک فخر كول استابا غروالي باني خير منه بأصلك بيهتر دي لدينا جي تبقى خبال أصل باني فخروك. بيأرس صاحب كتاب لكري دي من من بمعروفه چاچي إحسان أزباتر بخبال نيكي باني أفسده نده خبال نيكي فاسدك لا داي خرابك لا. أو قرآن كريم كي من الله رب العالمين فرمي يا خلق چاچي إيمان رولي دي نو تاسو خبال صدقات لا توتلوا صدقاتكم بالمن والأذى خپل صدقات خپل خیرات دا و احسان زباتلو په تکلیف ورکولو باندې ما بربادوي. چې کله یو انسان صدقه ورکی خیرات ورکی او په هغې پسې ورستو احسان زباتلو کي نو قرآن کریم کې الله فرمایي چې د دې کس مثال داسې دی چې لکه یو ګټه ده په هغې باندې دوړه پرته ده چې کله په هغې تیز باران وشي نو فترکه صلده دا ګټه بالکل صفا پاتې شي. نو داسې چې کله یو انسان نیک عمل وکړي د چا سره احسان وکړي نو دته په دې باندې اجر ملوشي نیکی ورته په دې باندې ملوشي خو که چېرته ده خپله نیکي اوس باطله نو د دغه اجر ختم شي. نو من من بمعروفه چا چې احسان اوس باطله د خپلې نیکي نیک عمل وکړو بیا هغه خلکو ته وروښیو چې تاسو نه ما پلان کې پلان کې احسان کړی دی افسده نو د خپل هغه نیک عمل هغه فاسد کړی خراب. بیا وروسته صاحب کتاب لیکلي دي من قل حیاؤه کثر ذنبه د کوم انسان چې حیا کمه شي حیا په چا کې نه نو كثر ذنبه د دې انسان ګناهونه هغه به سوا شي. او د دې وجه دا ده چې الحیا من الایمان حیا د ایمان یو شعبه ده یو جز دی دا د مؤمن نښه ده. او حیا دا چې تر څو پورې په انسان کې موجود وي نو انسان بیا د ډېرو کارونو نه مني د ډېرو ګناهونو نه مني. واذا فاتک الادب فلیصمت مخکې تېر شوي دي واذا فاتک الحیا فافعل ما شئت کله چې تا نه ادب لاړ شي نو خاموش پاتې شه او چې کله ستانه حیا لاړ شي نو ففعل ما شئت څه چې دې خوښه یې هغه کوه. نو چې کله یو انسان کې حیا نه وي نو هغه څه خوښه یې هغه کوي نو په دې کې ډېر زیات داسې کارونه چې هغه د ګناه وي. نو من قل حیاوه د چا چې حیا کمه شوه کثر ذنبه دغه انسان ګناهونه هغه به سوا شي. بیا وروسته صاحب کتاب لیکلی دي من حسن خلقه د چا چې اخلاق ښایسته شو ښایسته اخلاق شو کثرت اخوانه د ده رونه د ده ملګري هغه به سوا شي. او د الله نبی ته الله رب العالمین فرمایي وانک لعلی خلق عظیم ای نبی ته په یو ښایسته وجود او اخلاق باندې فائد. او بل الله خپل نبی ته فرمایي چې د الله د رحمت د وجه ای نبی ته دې ته نرم شوي ولو كنت فظا غليظ القلب لانفض من حولك او که چېرته ته بد زبانه وي سخ زړه واله وي لانفض من حولك ستا د ګیر چاپېره نه به دې تښتېدلي او ستا ملګري به څوک نه. نو کله چې یو انسان خوش اخلاقه وي ښایسته اخلاق استعمالي نرمې خبرې کوي که څوک ورته یو څو خبرې سیوا وکړي هغې ته معافي وکړي او غټه خبره دا ده چې کوم انسان په زړه کې څه نه ساتي. که یو انسان تاته ډېرې زیاتې خبرې وکړي بې عزتي دې وکړي خو بیا هم ورته ستا په زړه کې څه موجود نه وي نو د دې انسان سره د خلکو مینه محبت پیدا شي. او دا انسانان په دنیا کې ډېر کم ملاوېږي چې هر قسم خبرې هغې ته وکړی شي بې عزتي هم وکړی شي خو بیا هم هغه صرف د الله رب العالمین د رضا لپاره تا سره دوباره تعلق جوړول غواړي که تا نه څه فایده هم نه وي بیا هم تاسو تعلق جوړول غواړي نو داس انسانانو وروڼه هغه ډېر زیات شي ملګري ډېر زیات شي. من حسن خلقه د چا چې ښایسته اخلاق دا د ته اخلاق چې ښایسته شو کثرت اخوانه د دې انسان ملګري وروڼه هغه ډېر زیات شي.
بعدين ورسته لدي خيسته خبره صاحب كتاب لكل دا من كتم سره بلغ مراده. كم انسان جي خبل راز اخبرته ساته بلغ مراده دا انسان بخبل مقصد تورس. يو انسان دي چاگه يو مقصد طرف تزي يو طرف تاگه کوشش کل او اغا دا خبل راز پتو ساته و تغدي پوری چه دي خبل مقصد تا بورس. خوچه کلا يو انسان خبل راز کارا ساته انو پا دنیا که دا انسان قسم قسم دشمنانو می سوک خلق پچاوان خوشحالیگی سوک خفا کیگی. که انسان نیک عمل کی نو پا دنیا که بڑیر داسه کسان موجود وي چې ده په نیک عمل بخپي او ډیر داسې به موجود وي چې ده په نیک عمل بخوشحاله. که چېرته یو انسان بد عمل کوي نو ډیر داسې خلک به موجود وي چې ده پرې بد عمل بخپي او ډیر به داسې موجود وي چې ده پرې بد عمل باندې به خوشحاله. که یو انسان کامیابیږي نو ډیر خلک به په ده خوشحاله وي ډیر به پې خپي. که یو سړی چېرته په یو کار کې تاواني شي نو بیا هم ډیر خلک په ده خوشحاله وي ډیر به پې خپي. که یو انسان د چا محتاج وي نو بیا هم ډیر خلک په ده خپي ډیر به پې خوشحاله وي. او که یو انسان د چا محتاجي نه کوي نو بیا هم ډیر خلک به په ده خپي ډیر به پې خوشحاله وي. د خبرې مقصد دا دی چې کله یو انسان د یو کار اراده وکړي او خپل مقصد طرف ته روان شي نو ده پکار دی چې د خپل مقصد دا دی پټ وساتي. او د الله د نبي په زندګۍ کې هم ډېر داسې مثالونه معلومېږي. د هغې نه یو دا دی چې کله به د الله نبي یو طرف ته اراده وه چې جهاد لبته نو یو طرف ته به روان و او په مخالف سمت باندې به روان شو. مطلب چې کله به د الله نبي یو علاقې طرف ته ته جهاد دپاره او هغه علاقه به مغرب طرف ته وه قبلي طرف ته به وه. د الله نبي چې به د مدینې نه وتنو شمال طرف باندې به داسې لاړ او بیا به راتاو شو ورته د دې لپاره چې چاته اندازه ونه شي. نو من کتم سره بلغ مراده. کم انسان چې خپل راز خپل مقصد هغه پټ وساته بلغ مراده نو دا انسان به خپل مقصد ته دې ورسېږي.